نو دا د الله احسان دی پر موږ تاسو باندې بیا د زړه له تله شکر پکار دی چې دا وکړو. شکر یې څه دی؟ نور نو په پوره اخلاص باندې له الله سره دا تعهد وکړو چې الله جل وعلا شانه تا پر موږ د احسان کړی. هغه مجاهدینو چې دغه 40 کاله یار یې روسانو سره مقابله کړه، بیا یې له غربیانو سره مقابله وکړه. دغه نظام چې دا تا ته درکړه سوی، دا تا ته چا په تحفه کې نه دی درکړ، دا چا تا ته په خیرات کې نه دی درکړ، دا داسې مفت نه دی راغلی. تر دې ځایه چې ته را رسېدلی چې ته په آزاده فضا کې د اسلامي نظام تر قیادت لاندې د کلمې د لا اله الا الله محمد رسول الله تر سایه لاندې ته زندګي نن کوې په اسلامي نظام کې. دا چې تا ته درکړه سوې دا یو څه انسانانو پر ځانو باندې ورونه بل کړه، د خپل تن اډوکو څخه یې مرمۍ جوړې کړلې، ستا هغه اشغالګر کافران یې هغه درته مردار کړه، د خپل تن په وینو یې سیلاب جوړ کړي. هغه موانع چې د دې اسلامي نظام د حاکمیت په مخ کې و هغه یې درته راچپه کړه او تا ته یې دا زمینه مساعده کړه ته رالې د اسلامي نظام کې نن زندګي کوې. د هغوی هم پر موږ تاسو باندې قرض او فور شته. د هغوی د دې قربانیو په شکرانه کې زموږ ټولو څخه دا تقاضا ده. دلته الحمدلله ټول مسلمانان، ټول کلمه ګوی د لا اله الا الله محمد رسول الله د داسې یو نظام یو چې هغه نظام د انتقام جویي فکر نه لري. داسې یو نظام خاوندان یو که د هغه پر تحلیل ما درته وویل چې هغه یو امتیازي نظام دی. ګوره داسې نظام دی، داسې اخلاق لري، داسې حلم لري، داسې یو کردار لري. په دنیا کې که چلنج دنیا ته ورکړو څوک بې نومه راته پیش نه کړي. لله الحمد چې الله جل وعلا شانه پر موږ تاسې باندې په خپل فضل و کرم دغسې ورځې او شپې راوستلې چې نن د ملک د ترقي او د ملک د جوړښت او د ملک د کارو د لا ښه تنظیم او پر وخت د خدماتو د وړاندې کولو په خاطر باندې پلانونه ترتیبیږي، استراتیژي ترتیبیږي، مجلسونه جوړیږي، د ملک د آبادۍ دپاره، د ملک د ترقۍ دپاره، د خپل ولس د هوسایي دپاره خدمات وړاندې کیږي. که 2 کاله مخکې وګورو نو 2 کاله مخکې به زموږ ستاسې دغسې جلسې هغه به پر د شهیدانو د ټوټو پر راټولولو باندې وي، د یتیمانو د اوښکو پر پاکولو باندې به وي، د یو کونډې او د یو بري مور د آه د اورېدلو په خاطر به وي. هلته به کورونه بمبار سوي وه، هلته به وحشي چاپې تېرې سوي وي، هلته به د کور اعضا زندان ته کشېدل، هلته به مدارس تر وحشت لاندې وي، هلته به مکاتبو کې پوستې جوړې وي، هلته به پوهنتونونه بمبار وه، هلته به زموږ د ژوند ټولې چارې د ګواښ سره مخامخ وي. په خپل ملک کې به مو د هیڅ واک نه درلودی. که به هر څونه اشد ضرورت دی وای چې یو امریکایي یا یو امریکایي ټانک یا د هغوی ملګری مخکې روان وای، ستا ټول ضروریات به شاته وه، خو د هغه خارجانو اشغالګرو ضروریات او اهداف به پلي کېدل. ملک موږ وو، واک د بل چا سره و. ګورئ که دا خبرې لږ په زړه واورو نو بیا به راته انشاءالله ګټورې او مؤثرې. د الله بلا نهایته ډېر غټ احسان سوی چې الله جل وعلا شانه په خپل فضل و کرم باندې او د سرښندونکو فدایانو مجاهدینو کشرانو او مشرانو او د دې ولس په قهرماني باندې الله جل وعلا شانه موږ تاسو ته دغسې مجلس او داسې نور مجالس راوبخښل. که نیز موږ ستاسو په واک کې دا نه وو. تاسو ته معلوم و چې هېڅ هم دلته نسو کېدای. د ملک د رهبري په سطحه چې یو تصمیم نیول کېدل هم د باندې به نیول کېدل، خالي به دلته له سپیکرو اعلانېدل. خو نن د الله جل وعلا شانه
په فضل و کرم باندې د الله په احسان باندې او د دې مجاهد ولس په قربانیو باندې الله جل وعلا شانه موږ ته په مقابل کې داسې یو نظام راکوي چې هغه نظام په دنیا کې ډېر امتیازات لري. که د عدل او د انصاف په نظر باندې یو څه تحلیل وکړو نو یقینا هم زموږ دا نظام ډېر امتیازي نظام دی. په دنیا کې ویلی سو موږ مسلمانان یو او په دنیا کې تقریبا 50 اسلامي ممالک دي. هېڅوک هم دغونه ازادي نه لري لکه افغانستان چې لري. چون زموږ ستاسې مجلس نن د ستراتیژي په ارتباط باندې دی. په دې ارتباط مو تاسې قدرمنو میلمنو ته او د ادارې کارکوونکو ته د دې لپاره تر غوښتنه کړې چې راسئ زموږ سره په دې کې ګډون وکوئ چې زموږ دغه ستراتیژي یو داسې غني استراتیژي سي چې هغه زموږ د ټولو مشکلاتو ته د حل لار ولري. زموږ دغه ستراتیژي یو داسې غني استراتیژي سي چې هغه کې هیڅ د دې ادارې اهداف چې پاته نه وي. دوهم دا داسې ستراتیژي چې هغه د بل وزارت په کارو کې مداخله هم نه وي. د دې په خاطر تاسو غوښتل سوي یاست، تاسو موږ ته نظریات راکړئ. په دې خاطر تاسو غوښتل سوي یاست چې دا ستراتیژي یو داسې ستراتیژي سي چې هغه خپل ولس ته پر وخت مؤثر او باکیفیته خدمات پر وخت باندې وړاندې کړي. دغسې پلانونه دا جوړول په شریعت کې ډېر د دې دپاره مأخذونه او استنادونه شته. لنډ یو څو واضح شیان درته وایم. ګورئ، اول الله جل وعلا شانه زموږ ستاسې د ټولو مخلوقاتو تقدیر کوي، له هغه وروسته تخلیق کوي. الله ته علم ستاسو زموږ پوره پر دې باندې ایمان دی، د ټولو مسلمانانو پر دې ایمان دی چې د الله په علم کې یوه ذره تغییر او تبدیل نه راسي. ښه نو تقدیر ته څه ضرورت و؟ له دغه چې الله اول تقدیر وکوئ بیا یې له هغه وروسته تخلیق وکوئ، له دې څخه دا درس ما او تا ته راکول کېږي چې ته به د اول پلان ګزاري کوې بعد هغه به دې کار کوي.